ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين صدق الله مولانا العظيم درود شریف وائے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم زمان أخوك إسلام عزت مند و مشران و مکشران و دوستان و روح دا اللہ رب العالمین دا طرف دا منتا حکم دا نیکے دے اوزان بچ کول دا گناہ نہ دے پنیک و اعمالو اللہ رب العالمین خوشحالی گی او پا گناہونو باندے پا نافرمانو باندے اللہ رب العالمین خپکی گی او بیادا اللہ دا گناہ پا وجہ خپگان باز وقت دا انسان دا پارا دا عذاب سبب جوڑی گی ذکا اللہ پہ گناہ سخت خپکی گی اور گناہ خطرناک سیزم دے رونو گوارے قرآن شریف کی کتاسو لوی مضمون پہ کدہ واقعاتو دے دا مختلف قومونو اللہ واقعات بیان کری دی اور چھے اللہ سمر قومونو غر کری دی یہ پہ دنیا کے سخت عذاب راوستے دے نو اللہ وی دا پا دی وجہ ما دوی رونی والچی فاخذہم اللہ بی زنوبیم ما دوی دا گناہ پا وجہ رونی وال دا گناہ پا وجہ میں والا عذاب ورکا نو اللہ رب العالمین پہ سخہ پکی او دا گناہ دوم را خطرناک سیز دے چکلے سلی کئی نو دا پا دی زلہ باندی او دا پا دی غوگونو باندے او دا پا دی سترگو دا گناہ اثر کئی مسلسل چے سلی پا گناہ کی لگی آئی نو اللہ رب العالمین پا قرآن کے وئی چی دوی مسلسل پا گناہ کی وی لگی آو نو ما دوی لاندک لن کالم اکلن نو دا غوی نظر بندگی دوری دل بے
فاللاوی دا حق دا اوریدو نمی کارو وړاندې کړی، حق بیا دا غوی پا غوږونو نه لگیدل، حق دا غوی پا سترګو نه لیږدې کېده، حق دا غوی پا خولې نه ویلې کېده. دا د ګناه د اثر د وجې، ځکه دا ګناه په دې زړه اثر کوي. دا قرآن کې راغلی دی چې سړی ګناه کوي نو په دې زړه باندې نقطه ولګي. حدیث کې داسې راغلی دی، بیا نبی علیه السلام د قرآن آیت ویلی دی، په دې زړه یو توره نقطه ولګي، نو چې سړی توبه وباسي نو هغه تور داغ ختم شي. خو چې سړی بیا ګناه کوي نو داغ ورو ورو غټیږي غټیږي غټیږي، د ده دا زړه تک تور شي او دی بیا حق قبلولو ته نه وي. نو الله په قرآن کې وی، نبی علیه السلام وی کلا بل رانا علی قلوبهم، د دوی په زړه باندې پردې راغلي. نو گناہ پا زلہ اثر کی او زلہ خو فریدہ زلہ خو دا غواقی سیز دی. گناہ دومره خطرناک سیز درون ماتاو گو رہے. خدای پاک تیتا سو بیت اللہ شریف نبوت لیکی، دا بیت اللہ شریف پا دی گوٹ کی او کالی لگی دلی دا غیتا حجر اسود ہوئی، او نبی علیہ السلام وی دا بخکولے کو دا خکولور طاقت تی نی لاس پا وروری کو دا لاس طاقت تی پا کی بیا نوی نبیا والا ست چکا لرگی ورورا او چې چکو لرګیم نشو ولی نو بیا وتا سلام کوا او دا حاجیان او دا معتمرین وتا استلام وای. نو دا حجر اسود نبی علیہ السلام وای وای دا د پایو نزیاد سپینو، دا حجر اسود د پایو نزیاد سپینو تک سپینو. نو نبی علیہ السلام ته صحابه وای ولی دا تور شو، وی سوادته خطایا بنی آدم، وی دا بنی آدم و گناهونو دی تور کن، ذکر چه بنی آدم پی کل لاز کی دنو دی گناه را کائی، نو دا گناهونو دا وجه دی تور شویده. نو یرو چی گناه پا کاری بانده اثر کی، نو دا انسان پا زلب ونی اثر نکن، دا دی دا وجه نمنن حق نو رو حق نقبلو، نیکو تم مینه نشتا. ولی زمان پستر گو بانده دا گناه پردی را گری، زمان وگونه دا گناهونو دا وجه پردی شوی دی، زمان جبو بانده من کا دا شویو گمیان شویو، او چکل دی گناه لرکلتا با ٹیک تاکی. نو گناه خطرناک سیز دی، خواب نکلی دی چه بعضی گناهونو دوم را خطرناک دی چه اللہ باغی سخ خپکی گو بغیر دا توبین آگا نماز کی گی، خو خلکو کې هغه ګناهونه دومره عام شوي دي چې خلک یې د سره ګناه مني نه، خلک یې د سره د ګناه هغه تصور ورته کوي نه. په هغې کې یو لومړی نمبر ګناه چې خولې ده هغه ږیره خریل. اوس ږیره خریل خطرناکه ګناه ده، ګناه کبیره ده، او یو ګناه نه ده، په حقیقت کې شپږ او پنځه غټ غټ ګناهونه دي. خلک یې بې باکي کوي لګیا دي، اس پروا نه دی نه ساتي، ځان ته پې خوخ کاری، او بعضې خلک خو پې ډېر فخر کوي چې ما ږیره وخوروله. او دا دومره خطرناکه ګناه ده چې دا ګناه کبیره ده. اوس وخت نشته چېرته وخت انشاءالله میلاو شو هغه خپله موضوع بیا موږ نه پاتې کیږي، نو زه به تا ته وویم چې د ږیرې څومره عظیمه ګناه ده او څومره پې الله خفه کیږي. نو ږیره خلک خری ګناه ورته نه وایي، ځکه څومره پلس کال او شل کال او پیزیش کال خلق لگیا دی گیری خری گناہ اٹو گوی نا. دقش اندرون یو بل گناہ دا چی اگا خلق پاکی اکثر عام و خاص پاکی ٹون مبتلا دی، او خلق و تا دسر گناہ دا یو پجار جقہ باندی کئی، او غصر شیری اگا دا گانے بجاری، دا موسیقی، دا میوزک. اس میوزک خطرناک گناہ درلو، گناہ کبیرہ دا ذرا توسط قرآن و دا حدیث و دلان دا آگے بیان کو، ذکر دومرا عام شوی دا چھے ہر سری پاکی مبتلا دی، خلق پاکی پاکی ودونو کی او پاکی خادو کی دا سی بیجا استعمال کی، دا سر و تسو گناہ لوی قدم پا قدم لگیا دی، او نل سبا خدا موبائل دی دا ہر چا پا جیب کی پروت دی، او پا کیوں گو را دا گانے او دا فلمونا او دا ڈرامی او دا میوزک سو کیم پروان نساتی،
او زرت نن دا قران او دا حدیث دا لاند مختصر بیان کوم گرمیم دا چې دا څومره انتهایی خطرناک ګناه ده. څومره به الله خپه کی. قران شریف کې د یو سړي متعلق الله بازه آیاتونه نازل کړل. نبی علیہ السلام با مکہ مکرمہ کے دا قرآن دا تعلیم ورکاو او دا قرآن تلاوت بیکاو. دا نبی علیہ السلام دا خلی قرآن ابا دیر خون کاو دوم را خون بیو چی پازی کافران با دا نبی علیہ السلام تلاوت تنازو پکاو احادیثو کی باقی دا رازی. اے ابو جہل ابو سفیان او دا قشان لوی لوی کافران نبی علیہ السلام چھو با بیت اللہ کی تلاوت کو نو تی عرب او دوی با مسی پت شاعتا ناسو قرآن بیوری دا عربو پا عربی خو پیدل نو دا قرآن دیر مزاوا. نو بعضی کافران وی گورا دا دی قرآن دا دی تلاوت دا وجی پی در پی خلق مسلمانی گی. نو پا دی مکہ کی یومی کافر دا غنمو نظر ابن حارس دی با شام او پاریس تتو ایران تتو دا تجارت دا پارا. نو ددا سی چلو کچی دا خلق دا قرآن اوری راشد دی مد مقابل یو بچیس پیدا کا. نو ددا سی چلو کچی دی براغی نو دا ستارو دا منگی او دا شپیلو والا بیرا وستل او دا ایران دا اسپندیارو او دا قشان دا ایران رستمو دا دوی دا قصی بے و تشورو کرے او گانے بچانے بے و تشورو کرے گانے بے و تشورو کرے وی حلتا مزے دے میں احپل لرازے دا سو نبی علیہ السلام لزے قرآن ہو رے نو رازے او دا دے گانو دے محفل کی کینے دا دے بجانو دے محفل کی کینے. نو قرآن شریف کے اللہ رب العالمین آیات نازل کر وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهُوَ الْحَدِيثِ ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا اولئك لهم عذاب مهين. اللاوي ومن الناس وبعض خلقنا من اغسط يشتري لهو الحديث چه علي بهوده سيزونا دسنا بارا ليضل عن سبيل الله چه پديبا لخلق گمراه خو اللاوي ددي خلق دا بارا درناک عذاب دي چکم سلی دا موسیقی دا آلات علی او موسیقی لگیا دی اوری دا دی خلقو دا پارا اللہوی ما درداد او رسوا کون کے عذاب مقرر کرے. لہو الحدیث نمرات طول علماء او خصوصا امام المفسرین عبداللہ ابن عباس او حضرت عبداللہ ابن مسعود دا لہو الحدیث نمرات دا گانو بجانو دا آلات یادی. نو چی کم سری گانے بجانے یاد دی دا آلات علیو خرسیے اللہوی ما دا دوی دا پارا دا درناک عذاب پیسلہ کرے دا گوری دا قرآن وی قرآن. نو دا گانو بجانو باندے خرسولو وغشتلو ریدل دا انتہائی رو خطرناک گناہ دا او اللہ رب العالمین پہ سخ پکی گی. او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندوی مطالق سے فرمائی لی دی ندوی مطالق وی عبداللہ ابن عمر وی زی ما شمو ندوی علیہ السلام سر روان خود دق وقتی چھ ندوی علیہ السلام سر روان ندشپیلے آواز رات ندشپیلے بند سری صدا ندوی علیہ السلام پا دی وقتی گوتی وار کلے بھی نابداللہ ابن عمر وی من دا سے روانو نزخو معشومو مو پا معشومانو پا دے آمالو بانے مکلف ندی نویماتا با نبی علیہ السلام وی چھ دا شپیلے غواز رازی نویماتی چاو رازی وی دا نبی علیہ السلام مسلسل غگنو کے گوتے بھی وی چھ دا سلیر لالو غواز بن شو نویما نبی علیہ السلام تاوی چھو سواز نرازی نبی علیہ السلام دا غگنو نراغوتی لرکوے او بیایوی چھے عبداللہ ابن عمرہ دا آواز دا شیطان دا آوازونو ندے دا گانو بجانو آواز دا شیطان دا آوازونو ندے او کم سری چھے گانی بجانی اوری
الله رب العالمين بد قیامت پورز ویلی کری شوی سکر آوالی او دا پدی غوگونو کی بیاور واچی او دا سی گوش میرا حدیث دا نبی علیہ السلام نا دے بارک ثابت دی لکہ یو بل حدیث کی نبی علیہ السلام وی چه دا گانے بجانی دی دا پدی زلکی دا نفاق دا سی را ٹوکی زرغنی ہے لکا چی زرخیز ازمکی تا دی اوبا واروا چولی نو چی اوبا دی واروا چولی نو چی سنگ آگا دا بوٹی را ٹوکی دکشان داگان پا دی زلکی نفاق او منافقت را ٹوکی نن تاسو گو رہ کر منافقت انتہائی خطرناک گناہ دا دا قیامت پر زرنو پا جہنم کی دا طولو نا خطرناک عذاب با دا منافقی منافق ستا وی پخلی یو سو او پزل بل سو دا انتہائی دا دا کفر نم سخت گناہ دا قرآن شریف چکل اللہ شروع گئی کنا دا الف لام میم دا نو چکل اولائک آلا حدن من رب و اولائک هم المفلحون لنبی اللہ دا کامل مومنانو بیانو کی نو پا پینزو آیاتو نو کی کرے دے بیائی دا کافر پا دریو آیاتو کی بیانو کو او چکل دا منافق خبر رالا نو اللہ دی دنیا تا دا وضاحت دا پارا پا دیار لسو آیاتونو کے نا منافق بیانا یعنی دا نفاق انتہائی خطرناک گناہ دا او منافق سریبا دا جہنم پا ویخ کی پروتی دا جہنم اخیرے طبقہ کی بپروتی نو یو عملی منافق دے او یو اعتقادی منافق دے ام با عملی منافقت نزان ساتو ام با دا اعتقادی منافقت نزان ساتو نو عملی منافق دا دے چھ دا گانے بجانے کم سری اوری دا گانے بجانے نو دا دپا دے زلکے بنے فاق رازی منافقت بنے نو نلتا سو گورے رو اکثر خلق منگا منافقت کو منافقت بخلیم یو سی او پسلم بل سی دا دے غٹا وجہ رو دا دا چھ دا گانا بجانا دے رضیاتا آمان دا غیر پا وجہ خلق منافقان شیئی نلو میداد چی پا خوگونو کے بولی ویگلی سے آکا چی دویم نمبر قباحت نبی علیہ السلام دا قولی دی ورنا پا قیدہ پا حدیثو کی دی چی دسلی پزلے کے منافقت راوی دی دویم نمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا کم کور دا دا گانی بجانی آواز رازی دا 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 کور پیدا چی دا دا پا دی گاون کے کم سلویخ کورو ندی دا آگی گاوند چی اگوی اوریم نا اگوی اوریم نا دی ایسر پخپل کور کے دا ٹیپ نا گولی دی دا امپیتری نا گولی دا دا یوشی نا گولی دی دا بلشی نا گولی دی دا دا پا کور خو پرینا چی دا دا کور بسا دی چی کم سلویخ کور دی اللہ با دا دی سلویخ تو کور نا برکتو چی دا گانی بجانی پا وجہ بان دا دا کور خو پریدا چھے کم وصر ننو گو رہے سوم را بے برکتی دا رزق کے بے برکتی جن کے بے برکتی یوشی با موجود بھی موجود و منتبہ نمیلاوی اولو با بھی منتبہ نمیلاوی تیل پیٹرول با ارزان بھی او منتبہ نمیلاوی دا بے برکتی نا کنو رو ار شیشتو ملاوی گی نا برکت تیو چت شوی دیرو پاکوا بے برکتی وا شیبا لگو کار بے ڈیر کاؤ نن بے برکتی درونو سمر مال دے سمر سہولتو ندی سکون نشتا آرام نشتا دا دی دا وجی چھ زمنگر آبا دا موسیقی و گانا بجانا دومرا عام شوی دا چھ دا آگا بے برکتی زمنگ پا دی کورنو کے راگلے دا نو تریب نمبر نبی علیہ السلام ہوئی چھ دا کورن بے برکتی دی او سلورم نمبر نبی علیہ السلام فرمائی چھے کم سلی گانے اوری دا بموز نہ قبلی موز بے نہ قبلی او دا بموز نہ قبلی اس موز قبلی اکسد رائے یو موز کول دی دا زیمہ دا اچھا کول دی یو دا موز ثواب دے دا موز اگا برکات دی نو موز اگستا آگا اللہ با غزیمہ ختم کی خوچے پا دی موز کم برکات دی او دا دی منس کم انعامات تی غبتا تا نمیلاوی لکہ دا خوبا حدیث کے ساتھ را گری دی چھے کم سری باقیدہ بینزا وقت منس گئی
الله بدل د داسې زیاده رزق ورکړي چې د په وهم ګمان کې به وي. نن موږ مزونه کوو رزقونو کې برکت نشته. نن موږ مزونه کوو او هغه ګناه کوو. او په قرآن کې الله وایي چې کوم سوي مونږ کوي دی به الله د فواحشونو د ګناهونو نه الله ساتي. موږ به هغه مونږ کوو او په ګناهونو دا ولي رول زمون د مونږ قبولیت نشته. زمون د مونږ هغه کوم ثوابونه چې دی هغه نشته. ا د څه د وجې چې کوم سړی ګانې بجه او ما خو تا ته نه نوي چې نن عام خلک په دې کې مبتلا دي. نو دریم نمبر نبی علیه السلام څلورم نمبر دا فرمایل چې کوم سړی ګانې بجانې وي نو د ده مونږ به هغه د قبولیت مقام ته نه رسي. او پنځم نمبر نبی علیه السلام فرمایي چې کوم سړی ګانې اوري دل ګناه ده او لطف او مزت یې اغیستل کفر دی. کفر دی کفر. او زمون دا علما د کفر دوا مطلب بیانی. یو مطلب دا دی چې کفر په معنا د ناشکری راځي. دی به په نعمتونو باندې شکر نه ادا کوي او چې شکر نه ادا کوي لاله معامله دی تباه برباد شو. خو زمون بعض علما وی د کفر مطلب دا دی چې دی کافر نه دی. کافر نه دی چې ګانې واورې دا نو کافر نه دی. خو یو وخت به داسې راشي چې دی دا مسلسل ګانې اوري بجانې اوري. یو وخت به داسې راشي چې د ده خاتمه به په کفر باندې دي. اورونو اعتبار خاتمې لدی. انما الاعمال بالخواتیم ورې دا د اعمالو د عملو مدار دا په خاتمې باندې دی. دا موږ نه وایو خدای خاتمه بالایمان کې. دغه وخت دا شیطان راغلی انسان ته ناسي. قسم په خدای دا په حدیثو کې راځي او چې دی دنیا کې د وسره رابطه یارانه کړی دا نو الله به دې ګیری په شیطان باندې بیا چې تا وسره یارانه کړی دا دغه وخت به هغه دغه خپل یارانې حق ادا کوي. او ګانه بجانه دا د شیطان آواز دی رسول الله وی. نو چې تا چې شیطان سره ورګیتیا کړی دا داغه هغه آواز سره د محبت کړی دی نو دغه وخت کې راته شیطان ناستی او کوئی دا خاتمه به په کفر باندې راوړي. دا رسول الله مبارک وی دی دا ګورې رو هغه وخت کې پته لګي. او ما تاسو مخ کې ویلو بعضی وخت دا انسان دی بی خود شي دا چې بی هوش شي او بیا کله دی په هوش کې راضی کنه دی په هوش کې راضی نو دی بیا چې د دس سره مینه وی دی هغه سره لګیا دی. نو تاسو وګوره اکثر خلک مالی دلی دی چې دا چا دی ګانو بجانو سره مینه نه کړه نو چې کله دا دی بی هوش یو د هوش کې راضی نو اکثر پکې لګیا ای ګانی دا اکثر مونږ لی دلی دی. نو نن سبا خدا فیسبوک ته پدې تاسو وګوره کنه چې کوم سی سره چا مینه ساتلی وی او هغه بیا بی هوشه نه پس په هوش کې راضی دی هغه نیوټن شي وی دی بیا هغه شل لګیا ای نو نو تفتی هغه شتل دا کفر دی. کفر څه مطلب دا د خاتمه په کفر باندې کیږي. دارون څومره عظیمه ګناه ده څومره لوی ګناه ده څومره سخت ګناه ده چې د انسان خاتمه په کفر باندې شي. يرونو دا ټول په خپل ځای ډېر ښه دي چې د دې ګناهونو نه موږ ځان وساتو. او د رسول الله مبارک حدیث دی او دا ټول نه خطرناک حدیث چې نبی علیه السلام د دې باره کې ویلي دا هغه وره. او زین دا یو حدیث هم زمونږ لپاره کافی دی کوم کې عقل وي کوم کې فکر وي دا یو حدیث هم زمونږ لپاره کافی دی. وره ها وګونه کولو کې رسول الله مبارک وي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ وي وي نبی علیه السلام وي چې یو وخت به داسې راشي زما په دې امت باندې چې د بعض خلکو شکلونه به د خنزیرانو شي او د بعض شکلونه به د بیزوګانو شي. دا نبی علیه السلام فرمایي وي. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ وي نبی علیه السلام فرمایي وي ما وتي چې یا رسول الله دا به کافران وي ځکه چې بعض شکلونه الله رب العالمین د کافرانو کړي دي لکه د بنی اسرائیل کې الله په قران کې وایي وجعلهم القردة والخنازير د بعض شکلونه مې هغه د خنزیرانو کړل او د بعض مې د بیزوګانو کړل. نو یا رسول الله دا با کافران وي؟ نبی علیہ السلام وی نا ابو هريره دی به د الله د توحید اعلان کړي چې الله یو دی
یعنی مسلمانان بھئی چھ دا شکلونے دا خینزیرانو او دا بیزوگانو جوڑیگی نو دا با کافران نبی دا با مسلمان بھی موزبم گئی روجبم نیسی او اللہ بے شکل دا خینزیرانو او دا بیزوگانو کی ابو حریرہ وی وجود میں اورا پیدا وی وجود میں اورا پیدا چھ دا با مسلمانی نوی نبی علیہ السلام کمی چھ دا ولی دا خینزیر و دا بیزوگاد و شکل خوچ اللہ دا امتون راوست دے نو پس وجہ راوست دے لکا بنی اسرائیلو دا باز خلق و شکل اللہ دا خینزیران و دا ولی دا آغی وقت پیغمبر و تری دا خالی پا رز بخکار نکاوے دا خالی پا رز بخکار نکاوے ابوی دا اللہ دا فرمانیو کلا او دا خالی پا رز اخکار شروع کو نو پا قرآن کی اللہ وی شکلو نمی ولی دا بیزوگانو دا خینزیرانو نو یا رسول اللہ زمان ستا دا امت پا دا دوی دا شکل با ولی دا بیزوگانو خی دا خینزیرانو کی قسم پا خدے رسول اللہ مبارک وطنوی وی دا با دا دی دا وجی کی چھ پا دی قوم کی او پا دی امت کی بگانا بجانا زیادشی موسیقی با زیادشی نو اللہ با دا دوی شکلونا دا بیزوگانو دا خینزیرانو وہ رہے دا گوری رسول اللہ مبارک بھی با قیدہ حدیثو کی اس زمان خبورو گانا بجانا سمرا عام شوی دا تاسو گورے ہر زے کی پا گاڑو کی پا بسنو کی پا کورنو کی پا ودنو کی حتی چی اگا گانا جماعت تندارا رو رسینا دا تاسو موبائل گورے نا پا جماعت کی لگی آئی خلق پا دا گانو دارین کونی لگولی بھی او لگی آئی گانا بجانا جماعت تمرا رسینا لینا یو خو میرا بانی کہ رو چکل جماعت ترازے موبائل ضرورت دے نو یو خو پی سادہ ٹیون لگا رہے سادہ ٹیون شتا پا کی دا مر گیا واس پا کی وی یا سادہ ٹیون اول خی بند ساتے چی جماعت ترازے بند آوے ہے او کو نخام آخاتے ہوئے چی زمان ضرورت دے نو بے سائلین کوا وری جماعت تا خپل منظم خراب کو دا بلدن خراب کو او منز کی چی توجہ خراب شنونو یاد ساتے گوئے پدی اللہ نے خب رکی ندی حضرت یعقوب علیہ السلام مطالب فرمائی پا قرآن شریف کیلی وَمْ يَدَّدْ عَيْنَاهُ دا حضرت یعقوب علیہ السلام سترگی نا نظر لارا نا بیناش دا حضرت یوسف علیہ السلام پا سکی پا فراق کے پاغم کی پاغم کی دسترگو نا نظر لارا نو علماء وی وی دا نظر ولی لارا نو دیکی یو نکتا بیان کرے دا دا پیغمبرانو عبادت زبردست عبادت دا ہر پیغمبر عبادت دا یو جبا عبادتی اللہ غلی یو شان ورکنی نبی علیہ السلام دا عبادت مطالب علماء وی با حدیث کی دا عائشہ بی بی وی چکل با عبادت مستود ری دا کنا نوی دی سینی بے دا جلا دا وجہ دا سی خوٹکی دا دا سی آواز براوتا لکا کٹوے کی چھ دی اوبا چھوڑی اوبا اون دی کی او خوٹکاری کی دا سی لدہ نبی علیہ السلام دا سینی دا خوٹکاری آواز را خبی بے اوپر سینی طول شپبا اللہ تولالو نو دا پیغمبر عبادت زبردست عبادت نیوزل دا یعقوب علیہ السلام پمانزو ولالو او دا یوسف علیہ السلام معشومو خودیر زیاد کنیو نزد دا یعقوب علیہ السلام سر انتہائی محبتو نو چی پمانزو یعقوب علیہ السلام ولالو دی ازان سر جوحا چولو نو دی یوسف علیہ السلام معشومانی سو درد راشی یا صدقہ راشی نو دا درد دا وجی یو آہ اوکر یو ویہ اوکر نو یعقوب علیہ السلام پا مانزا ولالو نو چھ سنگا دی یوسف علیہ السلام ویب نو گورا چھ چا سر دمین و محبتی نو اغسر با دی صلح خوری ضرب دی خوری کی نو دا یعقوب علیہ السلام چھ دو وی یوسف علیہ السلام ویو کو او غب پا مانزا ولالو نو دا یعقوب علیہ السلام سترگی دا سی کولوشوی او یوسف علیہ السلام تیو کتن چھ دا ویہ دا صدا وجو کا اگا توجو ہے دا اللہ نا ست یوسف علیہ السلام تشوان خودے پاک پدیبا نے دوم رکھا پشو
چې یعقوب علیہ السلام ته وی چې دی بچی ته خو تا په مانځه کې وکتل خو دی بچی پسې به دې څلوېښت کاله د سترګو نظر نه وي نو مخته څلوېښت کاله د سترګو نظر نو صرف مونځ کې توجه یوسف علیہ السلام ته شو. نن تاسو په دې خپلو منځونو کې وګورئ، په دې خپلو عباداتو کې وګورئ چې دا مونږ په کومه طریقه لګیا یو او عبادت کوو. گانا بجانو دا لگیا شی نو دا اگر خپل توجہ دا اگر خراب شو دا بل توجہ خراب نو موس کی مہربانی کوے دا رنگ ٹو جو دا اگر مک کوے نو دا گانا بجانا با دا با عام شی دا دی دا وجب اللہ رب العالمین شکلو دا بدل لی نو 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 خزم شکلو دا بدل لی دی گانا بجانا خو عام دا دا ولی زمان دا علماء وی دا دا, دا نقطہ لگو رہے دا دیر قیمتی نقطہ دا دا ډیر قیمتي ده. دا متا سره ډیر کار درکی یو د دې حدیث معنا حقیقی ده. دا بکی نبی علیہ السلام دا د قیامت په علامو کې ویلي چې دا باز خلقونه خلقو شکلونه د خنزیرانو کېږي او دا باز به د بیزوګانو کېږي. دا به یو تل کېږي خو خدای دې موږ او تاسو په ساتي الله دې د دې امتحان نو ساتي. نو یو د دې معنا حقیقی ده او یو د دې معنا مجازی ده. مجازی څه معنا ده؟ دا خنزیر دی خنزیر رو دا نجس العین دی او دا قرآن شریف کی اللہ دا ډیر قباحت بیان کرے دی د سپی غوښه بعض حالت کی جائز ده، بعض حالت کی استراری خود خنزیر غوښه بعض حالاتو کې ناجائز ده. نجس العین دی دا ولی د دې یو دوا بد صفتونه دي چې دا غي د وجه الله رب العالمین دی نجس العین کړی دی. په خنزیر کې یو بد خصلت دا دی، دا علما ویلي دي چې دی بے حیا دی، او دیم نمبر پکې بد خصلت دا دی چې دی ډیر بے غیرت دی. دی بے حیا دی او دی بے غیرت دی. دی دومره بے غیرت دی بعضی زناور وی لکه دا چرګ، دا چرګ په مخ کې بے دبی دی مافي چې بل چرګ ته د چرګې له نشي راتلی. او د خنزیر مطالقه علما وی علما وی خنزیر هغه بے غیرت زناور دی چې دی خپل خزې له نور خنزیران راولي. دا د کې بے غیرتی ده، بے حیايي ده او کل عام بس لګیاي. نو دا دو بد خصلت دی، یو بے حیايي او یو بے غیرتی. نبی علیہ السلام سیمی چې دوی شکلونه به څنګه کیږي د خنزیرانو کیږي. نو د شکلونو نه مراد دا دی چې کوم سړی دا ګانه بجان اوري نو د ده دا شکل خو به نه وي خو د ده د خنزیر دا خصلتونه به ده کې راځي. نن تاسو وروڼه وګورئ بے حیايي څومره ده او بے غیرتي څومره ده. او خصوصا وګورئ چې کوم سړی دا ډمبازان دي، ډمبازان دا ډمان دا ښځې او د اجلاګان دا وګورئ دا څومره بے غیرت دی. سړی نه په خپله لور وي او نه په خپله خور وي او نه په خپله ښځه باندې دا روڼ د دې ګڼې د وا بجانې د وجې انسان کې دا بے غیرتی راولي. تاسو خبر نه اوس تاسو دا سوشل میډیا دا دی خو ډېر ار سیزونه واضح کړل لار به لګیاي خپله لور به ګڼئ خپله لور نومرې نه لم راته تاسو ټول بې پې یې بعضې په دې فیسبوک باندې شته خپله لور ګڼئ خپله ښځه ګڼئ لګیا بئ محفلونو له به ځي نو ډمانې به خپل خاون به ورسره ځي. دا د بے غیرتۍ انتها ده او کنه ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلي د یوس بے غیرت وی څوک دی؟ د یوس بے غیرت څوک دی چې د سره بازار کې خزه روانه وي بربنده یعنی مخی کولو وي او دله بے غیرت نه ورځي؟ دا بے غیرت او د یوس د سره په سب کې مزل نه کیږي. او چې تی ګډې او جامې دی ولې نیمی کړي او لستوني دی ولې نیمی کړي او دا شاته اسملا کوي او دا مخې ته ملا کوي او د دنیا خلک وته ناسي د دنه په مخ د جهان بل بے غیرت شته او نشته؟ دا بے غیرت دی. نو د خنزیر هغه بے غیرتی هغه صفت په دقیګانو بجانو والا کې برادر اوس کو ځان بے غیرت کول غواړي او دا بالکل دا یقیني ده
چې کوم سړی ګانې اوري زما د دا الله په ذات باندې قسمې دی بې غیرت دله په خپل خزه د خزه په مارکیټونو کې ګرځي د دې په خپل خزه اس پروالي دګه بې غیرت ته غسی پت راغلی دګه بې حیاي هغه دغه راغلی نن خلک څومره بې حیا شي دا رسول الله مبارک سور له سوا کال مکه ویلی خلکو نه بدا د خنزیرانو د خصلتونه برازي او بيزو بيزو ګانګيږي با او د بيزو یو بد خصلت دی د بيزو بد خصلت څه دی هغه نقالی ده نقالی کوي کنه لګیا د انسان په شان ولالي او خوراک یو هغه نقالی کوي چې څو ته ته کې غدا کوي دا صفتم زم په خلکو کې راغلي نقال نه دي لګیا دي جامو ته وګوره د خلکو نقالی کوي ګیرو ته وګوره ویختو ته وګوره شکلونو ته وګوره او لباس ته وګوره خوراک سکاک ته وګوره ټول خلک د یورپ د دقه انګریزانو نه او د دې اهل محرم نه لګیا دي هغه متاثر شیلو هغه نقالی شروع کړی نو قسم په خدای دا ټول وجه د دې ګناونو د وجه د دې ګالو بچانو د وجه خطرناک گناہ درولو او نن پکې ما تا تو سم خاص او عام ټول پکې مبتلا دي نو رسول الله مبارک چې سوي دي داږي کې اس قسمه شک ناراضي نن کو ټول تاسو ځان بے غیرت تو واره او بے حیا کول واره لګیا یا اوره اون پہ اللہ خپکی گو پہ رسول اللہ خپکی گی او وقت بدا سراشی وقت بدا سراشی چی قسم پخدے زمون دا شکلونا خدے پاک دینے کئی دا سی او دا بدا دا دا بطول دخین زرانو پشنش او دی بزرگانو تخکاری بورے شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ متعلق لی کی دے دیر زیاد کولی ہو دیر زیاد کولی ہو نو دے و صرف دو جمعی پور از راواتا نو دا علمو لخدے پاک دا دے علم پا وچا پا دے مخ کی یو سر بھی ہے یو سر والا پا دے مخ کی اللہ ہی تصور دا علماء کنا نا دے مخ دے نورانیت روانی نو دا دے مخ کا طول با دنیا رات لا نو چی دے با دا جمعی پا رز راتا نو خلق بدا سلوی قطارون جن کلیو او وطا بولاو نو یو سو رز پس شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ چی رازینو پا دے مخ مانے سادر واچا نو مخی بیا چاہتا نخ کاری دا او سر اکتا کلو روان نو شاگردان و تراجم شجیوی یو جمعی لتا سو روزے ستاسو دا مخ دیدار لدا خلق روزی او بیام تاسو مخ پٹ کری بی نو دا خلق ویچ دا مخ لکھ کارکا وچ منگا مینی او منگی مینی دیو تی پا قلار کینے بس چی ما سوک رل پا دی که ما تسمو آئے خو باہر کے شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ سچل کر شاہ عبدالعزیز ہے آگے مجبورا کر نو چھے مجبور ہے کہ نو آگا خپل چھے کم مشر خلیبے ہو آگا تیوے رازا نو آگا خپل رومال چھے کم داگا دو آگے ہوا تا پسر باندے واروا چھو او ورطوی اززا او گورا دے خلق ہوتا چھے آگا رومال ہوا تا پسر وا چھو آگ زی پورے آگا خلیبہ تنو پا دا جمعات پاگے دروازہ کی را پرے ہوتا بے ہوشش خلقو اللہ سنو مگل چھے ہوش کراوی سچلو شو اوی دا توبی و باسی اوی زمان قسمی چی دا دیلی دا یو سر در روان شو او دا دیلی دا جامع مسجد پوری راتلم نو چی سمر خلقو تا مکتل نو یا دا خلقو شکلو نا بیزوگانو یا کنزیران نا دی اعمالو پا وجہ بانی دا دوی دا شکلو نا پا ظاہر اکو منگ تا دا سکاری خو پا باطن کی دا دوی طول شکلو دا کنزیرانو بیزوگان شو زمان دا طول شکلو دا سی شوی دیو دا خدا اللہ آقا پردہ دا چی پا مبانی چو نورو خطرناک گناہ دا زانتے ساتے میرا بانیو کے او ما تا توی چی نن دوم را عاما شبی نا دوم را عاما چی پا ہر زی کی لگیا دی دا دمان او دا اجلاگان او دا سیلیگانی او دا امپیتریگانی او لگیا دی دا ہر کور ناکسر او دوم را عاما شبی نا چی خاص و عام پا کی طول مبتلا دی کو یو عام سر زان بچ گئی نو لگیا دی ہر شی سر نن ساز دی او ہر شی سر نن باجا دا تب دا گانو نزان ساتی کچھ بعض وقت خبر رو رے اگر سرم گانے دا گانی نو چھ کوشش منگا و تاس شورو کو او وعدم اللہ رب العالمین سروکلا نو انشاءاللہ و تعالی اللہ رب العالمین بزن پا حال باندے رحم کی او دقا نبی حیائے او دا دقا دا دقا با اللہ رب العالمین ختم کی او بیاو گو رے تاسو پدی مدونو کے تاسو گو رے سمر بد حال دے خو غریلونو یاد ساتے اکثر پکے او پکوا خو بدا ڈمی او دا اجلاگان دیر اس کم دی خو بارحال دا ٹیپ دا خلق خو زیاد تر لگیا دی نو چھے کم ودنو کے لونو دا گانے بجا لکے گی دا دی وجہ زمان دا علماء وی
وای چې پکم وګور ودونه کې داګانې بجانې دا ډمان او د اجلاګانې نو حق خاص خلک د دې روټه نه نه ځوړي د دې روټه د مو ورسه خاص خلک لکه علما د کلی مشران دا مو ورده چې دې ته پته ولګي چې دې شي د ځان سره نه نه ځان سره په مهربانيو کې دی ودونه کې او د قشن عام په دې موټرو کې د دې د دې شي د مکمل توبه او باسه این خطرناک گناہ دا اللہ رب العالمین پر سکھا پکی گی او دا اللہ دا قہر او دا غلوی ذریعہ دا نن دیر عام شوی دا ندی دا وجہ میں رتا دا دی بانے نن دا یو سو خبری ہو گئے بعض بیا بعض خلق دے گی آئی دا قوالی ہو گئی قوالی برور گناہ دا ستار و منگی نبی علیہ السلام ہوئی ہے باقی نبا حدیث کی دال پاتی ویزا اللہ رب العالمین دا گانو بجانو دا سیزنو دا ماتولو دا پارا اللہ را لے گلی دا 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 ټولونو دا ستارونو دا مګي الله وی زدي دا پر را لګنم چې دا زمات کم یعنی ختم یې کم او اېدل نه منی کول نه چې دا سر د دې غوندو باسن نو دا قوالیانې یا دا باز خلک ستارونو وی دا ملنګي شي ملنګي ستا وي چې الله رب العالمین ونه کړی ستار به وي باز پکې دا شي ستار به وي پکې ونه تو نه وي دا خورونو انتهایی خطرناک ګناه ده تدا اللہ دا اللہ دا رسول صفت پا ستارونا منگو کیوئے دا خود دے گانو بجانو دا مخصا خطا خطا ترنا کا گناہ دیکھ زمان دا قلق مبتلا دی اگرے پا دی خپل کری جو اگرے زبرا توخے پا ستار کے بلا گیا ہی نا دو نمو دا دور خطرنا کا گناہ دا رونو چدا تدا اللہ دا اللہ دا رسول اگر نمونو پورے او دا اللہ دا اللہ دا رسول اگر صفت پورے تو ٹوٹی کے او خلق پتا ناستی اگر ظالم مردار کو پدی گناہ کے لگیا دے کچھ دا کم وطنا سیدہ دا غینم سخت پا گناہ کے لگیا دے چھتا وطنا کینے دا بدبخت بے بیا نوی دا پاکی ملنگی شیدی او دا پاکی بزان بانے حلقی بازی خلق را ہوئے او ادا دا روح غزا دا نما تا اس طمق کی بھی لی چھ بالکل دا روح غزا دا ایک شک نشتا خود دو قسم روح دے یو بلیت روح دے او یو خشت روح دے دا خشتہ روح رضا سشی دا اگا دا قرآن تلاوت دے اگا ذکر دے اگا اسکار دے او پلیت روح مردار روح دا بجہل او دا ابی لہب دا دوی روحونا چکم دی دا مردار روحونا دی نو دا مردار روحونا رضا بالکل اگا دانا بجانا دا چکم سلی دا ہوئی چی دا موسیقی روح کی رضا ہے دا بالکل ٹکوی نی دا دا روح چکم دی دا گندہ دی مردار دی پلیت دی تو گرے چھے کم سڑی نہیں کہا منی پا اگر دا آواز بد لگی اگر منی دا قرآن اگر دا اگر دا روح ازا اگر قرآن دا نلو دا دی سیز نبا زان ساتو انشاءاللہ پا خپل بیم نکو او بل بم پا کم نو اطلاع کو بعض خلق لگیا دی دا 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 گان بجانی دوم لوٹ کئی لگیا دی خلقو تے ورہ چھے دا گرے اے ورہ چھے سومر کسانو تا دا گناہ ورزی چی دا گوی سمر گناہ کی گی چی دا کم سڑی ہے ورہ چی دا دا پکٹ دا طول آگا دا گناہ دا پسار دا او دا دی خرسول و غشتل دا دا خنزیر وقی غشتل و خرسول خنزیر وقی غشتل و خرسول دا گانو بجانو کاروبار کول دا دا خنزیر غشتل و خرسول نو دین رونو زان ساتے پوادنو کی چی نبی علیہ السلام کنشی جائز کلا غتم بل لے او تم بل بمسو کوئی نابالغ ماشومانی چی نابالغ بیلوی یہ نا نابالغ ماشومانی کدوی تم بلوی او کدوی لگیای دغا کئی سلو بیٹوکی دغا کئی نو پاگی بانی پودنو کے نبی علیہ السلام داگی منن دکڑے پوچھے دا تالوی بی دمسی روڑی او دا ڈی جی دی روڑی او پخپلم لگیای او دا آغا میرے نا دی شروع کرے دا او دا تمام علاقہ دی پا لرزان کرے دا رولو دا گورے انتہائی سخت گناہ دا نن اگو رے چھ زمن سومرا پا من پا کم حالت کے لگی آئیو دا مرک پا حالت کے لگی آئیو وبا پر شوی دا ہر پورتا لگیا دا روانا دا ہر سری پا یو استراب کے دی پا یو ٹینشن کے دی روی رجوع الاللہ کے اللہ تزان نزدے کے او دا دی سیزنو نزانو ساتے دا انتہائی خطرناک گناہ دا انسان پی بربادی رازی
د انسان په وخت په زیاره راځي او الله رب العالمین په دې باندې سخته پکېږي نو دینه ځان او ساته او دا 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 سيزونه دا غاله بجاري توبه به الله توبه سو چلن د پس په ان شاء الله موږ دې نه ځان ساتو ځکه شکلونو د پنځه بي غیرت را نه جوړيږي حیا را نه زی بي غیرتی را کې راځي نو ولی چې ځان بی غیرت کو او بیا په ځان باندې پروانی او په لور خور باندې پروانی نو د دې سيزونه لا دا داسې سيزونه دي چې ستا په ذهن کې خدای دې اس اهمیت نشته او ګوره دا انتهایی سخت ګناه ده ګناه کبیره ده نو مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله یو دا لیکلی دي چې بعضې سيزونه داسې دي چې خلک ورته ګناه نه وایي خو دا انتهایی سخت ګناه ده دا گناہ کبیرہ دا دا بغیر دا توبینا اللہ رب العالمین نہ معاف کی نظام میں انشاءاللہ و تعالی پا موبائل ہوگی چھ دا چاہ دا گندونہ پراتی بھی رو رو نن نیلر کے گوار نن نیلر کے اللہ پہ دیر زیاد خفا کی او بل رسول اللہ مبارکی لی دے وی کم سری کم سری چھ پا دنیا کی دا گانے بجانے آواز مورے دا دا قیامت پورس پا جنت کے با اللہ رب العالمین دل د جنت کم خوندونه کم بزیدی الله به ولا نه ورکه الله به ولا نه ورکه نقصانات ډیر زیات شروع سړي د بے غیرت جوړي سړي د بے حیا جوړي وګونه په حق اورېدو نه محرومږي سترګې د حق لیدو نه محرومږي جبه د حق اورېدو نه محرومږي کم سړي چې داسې جوړه کوي ذکر به خوند نه ورکي تلاوت په خوند نه ورکي موز به خوند نه ورکي او ما تاسو ته ټولو نه لویه خبره وکړه چې الله پې ناراضه کی الله څه ویلي دي بس دې آیات ترجمه کوم بس بیا بس کوم الله وی ومن الناس من یشتری لهو الحدیث څوک چې علی خرڅوي او لګیایي لهو الحدیث کې د ګانو بجانو دي سیزونو کې او په دې باندې خلک گمراه کوي نو الله رب العالمین اعلان کوي چې زما د طرف د دوی ته دا اعلان دی چې لهم عذاب مهین عذاب به ول ورکوما خو داسې د سپکاوي او د ضلالت عذاب به ول ورکوم چې داسې عذاب به مې چاله نه ورکړي خدای پاک ته موږ او تاسو د دې نه وساتي او که شي وي رانه خدای دې راته معافي وکړي او آینده به ان شاء الله دا قصد دی په دې جمعه کې توبه وباسو چې د خپل وس مطابق ان شاء الله د دې رضا ساتو چې کوم سړی وي زه به تزاد ساتم الله سره وعده کوي چې موږ به تزاد ان شاء الله ساتو خدای دې موږ ټول له توفیق راکړي درود شریف وایو